وكذا إذا استعملت في الطلاق عندهما ما تندا خبر ذكر كده جعلاج ده ده خبر لغوي معنا إلزام ده أو استعلاء ده كلا كلا ده بمعنى ده باسر مرازي چې کله داخل شي په معاوضاتو باندې هغه عقدونه چې هغه د قبیلې د معاوضاتو نه یا عوض په هغې کې لازم وي بغیر د عوض نه نه منعقد کېږي لکه بیع شوه اجاره شوه دارنګي نکاح شو نو په دغه کې بل اتفاق دا په معنی د با سره وسوي وكذا إذا استعملت في الطلاق عندهما ده صاحبين مذهب دا ده چه کل دا پا طلاقو کی مستعمل شي نو بیا بهم دا پا معنى دا باس رای سنگ چه پا بیع اجارة او پا نکاح کی مستعمل شو پا معنى دا باس رو چه پا طلاقو کی مستعمل شي نو هم پا معنى دا باس رای او دا امام ابو حنیفه رحم الله پا نزبانی په طلاقو کې چې مستعمل شي نو دا به په معنی د با سره نه وي بلکې دا به د شرط دپاره وي وایي بأن تقول المرأة چې ښځه ووایي لزوجها خاوند خپل ته چې تولقني ثلاثا على الف درهم طلاق کماله ده په دریو طلاقو سره على الف درهم نو فعندهما هو بمعنى بألف درهم صاحبینو په نسبت باندې علا په معنا د با سره دی نو علا الف درهمین د دې معنا دا شو چې بې الف درهمین نو هر کله چې معنا بې الف درهمین شو دا په معنا د با سره شوه با خو داخلیږي په عوض باندې او په سامانو باندې نو د دې مطلب دا شو چې دا زر روپۍ عوض شو له دریو طلاقو نه او قانون دا دی چې عوض چې اغه تقسیمیږي په اجزا او د معوض باندې مثلا دو سیزونه دی بالکل برابر یو شان اغه یو تن په بل پلس روپۍ خرج کی نو مطلب دا چې دا یو په پنځه پنځه روپۍ باندې شو کدری سیزونه یو پلس روپۍ خرج کی نو اغه یو چې دی دا په عوض کې به د لس روپو دریمه حصه ای دا بل په عوض کې به هم دریمه ای دا بل په عوض کې به هم دریمه ای نو چې هر کله دلته علا په معنی د با سره شو نو دا زر روپۍ عوض شو د دریو طلاق نو که ده درې طلاق ورکړه نو په ښځه باندې زر روپۍ لازمې دي او که ده دوه طلاق ورکړه نو د زرو دوه ثلثه پې لازم دي او که یو طلاق ورکړو نو د زرو یو ثلث به پې لازم وي ځکه عوض تقسیمیږي په مقابله د اجزا او د معوض منهو باندې او د امام صاحب په نسبت باندې دلته علا په معنی د با سره نه ده بلکې علا د شرط دپاره ده او قانون دا ده چې جزا چې ده نو هغه په اجزا او د شرط باندې نه منقسم کیږي چې شرط ټول متحقق شو موجود شي نو اله جزا متحقق کیږي نو که ده ولله درې طلاق ورکړه نو زر روپۍ به په هغې باندې لازمیږي او که درې طلاق یې ورنه کړه یو یې ورکړو یا دوه ورکړه نو په ښځه باندې بیا هېڅ شی هم نه دی لازم وایي فعندهما په نزد د صاحبینو باندې هو بمعنا بألف درهم على الف درهم په معنا د بألف درهم دی کما کان فی البیع لکه څنګه چې په بیع په اجاره کې ولی ان الطلاق اذا دخله عوض و اذا کلا طلاق شری کله چې داخل شي په دې باندې عوض نه دی په مقابله کې عوض ذکر شي نو سوار په معنا المعاوضات دا په معنا د معاوضات کې ګرځي و ان لم یکن فی الاصل منها اگر چې دا په اصل کې د معاوضات نه دی اصل کې خدا د طلاق نه بغیر د عوض نه واقع شي خو کله چې د طلاق په مقابله کې عوض ذکر شي نو دام د قبیلې د معاوضات نه شو نو دوه خبرې شو یو دا چې طلاق په اعتبار د اصل سره د قبیلې د معاوضات نه دی
دویم دار چې کله د دې په عوض کې د دې په مقابله کې عوض ذکر شي نو دا بیا د قبیلې د معاوضاتو نه ګرځي نو صاحبانو نظر دې دویمې خبرې ته کړ دی چې په مقابله کې عوض ذکر شي د قبیلې د معاوضاتو نه ګرځي او په معاوضاتو کې قانون دی چې عوض تقسیمیږي په اجزاو د معاوض باندې او امام صاحب هغه اصل ته نظر کړ دی چې په اعتبار د اصل سره دا د قبیلې د معاوضاتو نه دي وای فإن طلقها الزوج كطلاق كردل رخاون واحدة فيو طلاق سرا يجب ثلث الألف لازمي کی بدی بانی دریم حصہ زرو لأن أجزاء العوض زك أجزاء العوض چی تنقسم على أجزاء المعوض دا تقسیمی کی پایزا او معوض بانی وعند أبي حنيفة رحمه الله للشرط امام ابو حنیفة رحمه الله په نسبت بانی دا اعلی پر مقام کې شرط دپاره ده فی هذا المثال لأن الطلاق لم يكن من المعوضات في الأصل إذا كان طلاق في